یو ورځ هم ما ته کال وشو زموږ ملګري وو د چګمالۍ علاقې وو هغې ما ته وویل چې مشره تاسو ته کسان درځي چې زه د جیل نه راخلاص شوم خو څه کسان داسې دي چې هغه تا ته نشي درتلی ته لږ ورته راشه زه چې ورغلم هغه درې ورونه وو هغه یو لیوانی شوی وو د یو غوږونه ختم شوي وو او یو په جسم شکته مړ شوی وو بیا ما ترې نه تپوس وکړو چې تاسو سره څه چل وشو هغه ویل مونږ به یو ورور د نورو ورونو په مخامخ وهو تشدد به یې راباندې کوو د دغې وجه یو ورور لیوانی شو د بل غوږونه د چغې نه بند شوې او د بل په جسم چې مړ وو دا خبرې راسره کولې ما ورته ویل چې آخر یې درته څه وویل ده ویل په آخر کې وویل چې خفه نشې مونږ په غلطي وړې وې.